هر رقم کړی شته. یو دی په رومیانو کې پخېږي، یو ورته وایي لړلي ورته وایي، یو سپینه ورته وایي، یو ورته دو پیازه وایي. قیمتونه سره فرق دي؟ نه، قیمتونه یو قیمت دی. کیلو یې په څو ورکوئ تاسو؟ زمونږ مختلف نظافت یې ډېر پاک ده، نظافت یې ډېر پاک ده چې موږ ورته ځو راځو کنه. نظافت یې پاک ده چې موږ راځو او ډېر ښه کړایي ورکېږي. والله شکر دې ساتو هېوادوال راځي او بس کار شکر الحمدلله ښه دی. تېر کلونه دا درېیم کال انشاءالله ښه دی. داسې خلک هم راځي، خوراک هم کوي او زموږ کار هم شکر الحمدلله ښه دی. السلام علیکم. د افغانستان سفر یوټیوب چینل لیدونکو، هیله ده ټول روغ جوړ صحتمند خوشحاله اوسئ. کلمنان یې زه یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حیدرشاه شینواري نمکین رستورانت ته راغلي یو. نو دننه به لاړ شو چې څه فرمایش نور جزئیات نور معلومات به دننه تاسو سره به موږ شریک کړو. د خپرونې تر اخره پاتې سئ. نو راځئ چې دننه ورسو. السلام علیکم. جوړ په خیر کې صدقه ده خیر دی آرام ورغېده که په پیل کې د موږ ته ځان معرفي کړئ. زما نوم عمران الله. عمران الله خانه، څومره وخت کېږي تاسو دلته دا رسټورانټ خلاص کړی دی او فعالیت کوئ کار کوئ؟ تقریبا از کم کېږي دغه 15 شل کاله کېږي دلته شم. لکه داسې جګ اواز سره وغږېږي که نه سې اواز یې صحیح ولې نه جګ اواز سره څومره څو کاله کېږي تاسو دلته؟ شل کاله 15 شاوخوا. شل 15 کاله کېږي تاسو دلته یې. نو راځه دننه به لاړ شو، موږ سره معلومات او لیدونکو سره به هم معلومات شریک کړو. ښه راځه. سړی مه سې ورو. خیر اوسې، په خیر راغلې، هر کله راشي. خیر اوسې. پیل کې د ځان موږ ته معرفي کړو. احمد زبیر خیرخوا. زبیر خیرخوا، څومره وخت کېږي چې شینواري رسټورانټ کې هلته کار کوئ؟ دا 14 کاله کېږي. 14 کاله کېږي. په کوم بخش کې خپله ډېر کار کوئ پکې؟ یاره زه هر بخش کې کار کولی شم. قصابي کې بیا؟ قصابي کې هم کولی شم، کباب هم پخولی شم. ما چې کوم خپل مسلک و کباب و، هغه کباب نه اوس هغه شم، اوس پاس دلته اوس غوښه کټېږي. هر رقم کړی شته. یو دی په رومیانو کې پخېږي، یو ورته وایي لړلي ورته وایي، یو سپینه ورته وایي، یو ورته دو پیازه وایي. قیمتونه سره فرق دي؟ نه، قیمتونه یو قیمت دی. کیلو یې په څو ورکوئ تاسو؟ اوس زمونږ مختلف دي که نه. مثلا یو روغ مکمل ګوسپند چې پخو، هغې په دې خېټې کې وریجې راځي، مثلا هغه کیلو په 200 روپۍ دی. او دغه عادي مثلا سپینه کړي لوابداره دا 680 روپۍ دی. 680 روپۍ. او د چرګ څنګه؟ چرګ 400 روپۍ. مختلف پخېږي. یو د مثلا مستو کې پخېږي، یو لړلي پخېږي، یو روش هم پکې پخېږي، او یو اچارو کې هم پخېږي. څنګه دي مشتریان سره راځي دي تاسو نه که نه؟ والا راځي دي، چې راځي نه راتله که نه. دغه مصرف د دې پوره کېدل ډېر اسانه نه دي. دلته دا یو ورور دی، د سره خبرې اترې وکړو، پوښتنه به وکړو تاسو باره کې چې څنګه ده. ستړی مه سې ورور. سلام علیکم وروره، جوړه صدقه ده خیر دی آرام ورغېده. په پیل کې دې موږ ته ځان معرفي کړو. زه اسمت الله جبارزی. اسمت الله جبارزی صاحب، څومره وخت کېږي تاسو د رسټورانټ ته راځئ؟ والله دا رسټورانټ ته خو موږ ډېر زیات کېږي، ډېر 8 کاله کېږي چې ځو راځو. میاشت کې یو ځل ورته راځئ که نه؟ میاشت کې یو دفعه راځو. څنګه د دې نظافت په باره کې هم خبرې وکړئ، د سرویس باره کې څنګه ده، کار یې څنګه ده؟ نظافت یې ډېر پاک ده، نظافت یې ډېر پاک ده چې موږ ورته ځو راځو که نه. نظافت یې پاک ده چې موږ راځو او ډېر ښه کړایي ورکېږي. کړایي ښه ده په نسبت سره. ته ته نه راځې؟ زه ته نه راځې. نو موږ راځي.
پاتې راځئ موږ سره ډوډۍ کور ودا وخورو. مننه تشکر خیر اوسه سړی مست کار دې هم کوه چې تا ته د کار نه هم نو زموږ سره به خبرې هم کوې صحیح ده دا راته ووایه چې څومره وخت کېږي ته دلته کار کوې په دې رسټورانټ کې 14 کاله کېږي څنګه دی تا کار راضي ته نه که نه زیاتره مشتریان چې راځي کوم خواړه ډېر دلته هغه کې غواړي ښه ټول ودان مننه ته دې کار کوه موږ د کار نه بس موږ به لاړ شو دننه صحیح ده مننه خیر لیدونکو موږ به دا خوند وګورو نو تاسو بیا هم راسئ دلته او تاسو هم بیا خوند وګورئ چې خوند یې آیا واقعا همداسې شی ده خوندور دي که نه دي واقعا ډېر خوندور ده څنګه د خوند دی که نه خوندور ده که نه لیدونکو بس د خپرونې تر اخره موږ سره پاتې شئ چې اواز مې راځي که نه نو د خپرونې تر اخره پاتې شئ موږ به دا مسجان کو تاسو د نمکین شینواري رسټورانټ څخه لیدنه وکړئ
لیدونکو ماشاءالله ډېره خوندوره ډېره مزهداره کړۍ موږ ته پخ کړې او اماده کړې وه. نو الله دې وکړي چې همدغسې ټولو تاسو هېوادوالو ته داسې تاسو دلته راځئ خوندوره همداسې مزهداره کړۍ تاسو اماده کړي تیاره کړي او تاسو یې نوشجان کړئ. نو د ورور نه و مخکې اوس راغی ده سره به هم یو څو خبرې وکړو بیا به خپرونې ته پای ورکړو. السلام علیکم ورور. السلام علیکم ورور خیر راغلی خیر اوسې تاسو ښه یاستئ کراري ده شکر د خیر اوسې. ته خو دې هم موږ ته ځان را معرفي کړو. زما نوم محمد یوسف دی روجانه بس تقریبا داسې وایي چې د یو کارمند د دې هوټل دلته کار کوم او بس دا کسابي او دغه کار والله شکر دی داسې اتو هېوادوال راځي او بس کار شکر الحمدلله ښه دی نسبتاً تېرو کلونو دا درېیم کال انشاءالله ښه دی داسې خلک هم راځي خوراک هم کوي او زموږ کار هم شکر الحمدلله ښه دی. او زیږې خو طبعا چې مطلب دا د هوټل کار داسې دی چې باید کال په کال نوي نوي تغییرات پکې راشي خو دلته چې کې بس کوشش هم دا دی چې خلکو ته ښه سرویس وړاندې کړو په ښځې کې ډوډۍ وخوري او خلک هم لطف واخلي. مننه. کامره د خدمت کې ده څه ویل غواړې؟ بس خوشحاله اوسئ کامیاب اوسئ ستاسو د خدای عزت وکړي چې زموږ غریب خانې ته هم تشریف راوړه او خدای همیشه خوشحاله او کامیاب لره. کور ودان خیر اوسې. خوشحاله اوسئ. مننه. ولې لیدونکو دا څو وطنوال نور هم راغلي دوی دا هم کړۍ وخوړه پوښتنه به وکړو چې څنګه و بیا هم ستړی مه سې خیر طبیعت هم ښه ده خیراتي ده بخیر یاستئ لږ داسې چې دا وداسې ښکاره شي پکې څنګه و مزدار و که نه و خوند یې درکړه کړۍ خو ډېر مزهدار و ډېر مزهدار و خیر دې ویسي خواري یې پکې کړی ده ذایقه یې زیات ده نو کور یې ودان خیر دې ویسي بیخي راځي بیخي داسې کړۍ جوړوي سره چې خیر دې ویسي. وایي دا بل ورور دی ماسې دا دې ملګری ده ورور ده څه خیر هغه رانغی ښه مننه. داسې کړۍ ته اشتیا لري چې تاسو مونږ هم نوشجان ډېر خوندور و. مننه کور ودان خیر اوسې. ښه وخت مننه خیر اوسې. لیدونکو دا و د مونږ د نن ورځې خپرونه تر بلې خپرونې چې زه کلیم الله نیازی یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم. ښې شېبې ښه وخت ولرئ د الله په امان.